وعلي ما سبوت تما غري كي بسلو بي خرتي غوالي دو بنا كده بي كده عندنا وعند مشايخنا يجود التوسل بالدعوات بالاحدم بدات ويوخا ده شيء ليش تدي قول فلك انا ما تتمخت بيلو جو قران تكينو من القران خبر بخو دو قسم ده يو توسل بدعي ويو تشركي ولكي شركي وسيله دار كي بير بابا را ور سودا وخدا او بدعي دادا كي تو زبرغان او نيكان او قبرم للارشي وتبكي ده دي بواسطه بان ما مثلا تكا مش بدعات تك ولا یقینا داخلك د دین پجامه کې او د قران او د حدیث په نوم باندې د انسانانو په ذهنونو کې داسې شکوک او شبهات اچوي او د طالبانو ته داسې ذهن سازي کوي چې یقینا په مستقبل کې د طالبان لوی فتنې دیونه جوړ شي. دیو دین اسلام قدر احترام د مساجد او د علماي کرام قدر او د شاعر الله قدر د خلکو د طالبانو د زړونو وستلو د پاره دی ته زین سازی کوي. یقینا دا د يهودو غلامان دي. وجه دا ده چې وس دغه مولا تاسو وګورئ دومره زیات عمر والا مولا دي او بیا هم په دې روزه په خوله باندې دي علماي دیوبند پر پوری دروغ تړي او کذب بیانی کوي او دجال پسند کردار ادا کوي او یو کذاب انسان غوند کې خپل داغه دنه کم غلازت چي دي داغي اظهار کوي. یو خدا دا چې دي د توسل نه انکار کوي چې دغه وسیله کول دا ناجایز ده. دویم دي علماي دیوبند باندې دروغ تړي چې آیا علماي دیوبند دغه عقیده بدعي عقیده خپل کړي ده. دا مخکې د چا عقیده نه و. د دې به ان شاء الله زه درته دلایل ثبوت پیش کوم چې آیا علماء دیوبند نه مخکې دا عقیده د چا وا او کنه وا. خو دې نه مخکې د طالبانو ته تا او دغه شان د عوامو د پوه کولو دپاره زه یو مثال وایم چې مثال په تور باندې یو ماشوم وي هغه ښه او بد نه پیژني. هغه صرف په خپل پلار په خپل رور پیژندنه کولی شي او د بل انسان او د خپل پلار په مابین کې هغه تمیز کولی شي. دې حد پورې هغه شعور لري. باقی هغه په څه نه پوهیږي. اوس دې دلته ته وګوره دغه یو پلار دغه ماشوم مخې ته دې ماشوم چې کله د پیسې طلب وکړي نو دغه پلار یو لس روپۍ دغه ماشوم له ورکړي. دا ماشوم د خپل پلار د لاس دغه لس روپۍ دغه نوټ اخلي په خوشحالي سره. اوس دې ماشوم ته دا اندازه نه کیږي چې دې پلار ما ته راکې دا کم رقم لس روپۍ دی او بل طرف ته یو اجنبي انسان دی چې دا ماشوم هغه انسان نه پیژني او دې ته پته نه لګي چې دا څوک دی. او دغه اجنبي دغه انسان دغه ماشوم ته 500 یا د 15000 یو نوټ ورکي خو تاسو خیال وکړئ ماشوم چرته هم دغه کس نه دا پیسې نه اخلي. ولې؟ ځکه چې دا ماشوم دغه کس نه پیژني. دې سره واسطه نشته، دې سره رشته نشته. له دې وجې نه دین 15000 نوټ نه اخلي لیکن د خپل پلار نه دغه ماشوم یو لس روپۍ دغه نوټ اخلي. هم دغه مثال د مودودیانو په مدرسو کې د طالبانو دی او دا عموما په هر مدرسه کې وي چې کله هم یو ملا خپل شاګردانو ته یو خبره کوي دغه شاګردانو مثال دغه بچی وي د دې استاد مثال د یو پلار وي. اوس که دا پلار د دجالتوب په بنیاد باندې دغه طالبانو ته دروغ افترا منګړت خبرې خای خو دغه طالبان خپل دغه استاد د پلار په نسبت ګوري او دغه استاد د خله هر خبره د طالبانو د پاره دلیل ګرځي. کم ناپوه طالبان چې وی چې اغه په خو په بد کې تمیز نشي کولی. او که بل طرف ته یو عالم یو طالب یو مولا دغه طالبانو ته کم طالب ته چې مودودی مولا غلط عقیده خودلې وي هغې په ذهن کې دروغ اچولی وي او بل طرف ته یو عالم که د قرآن آیت وایي حدیث وایي خو دغه مودودی عالم خبر خلاف وکړي خو بیا به هم دغه طالب باندې دغه مولا سمې خبرې دا اثر نه کوي. ولې؟ ځکه چې دلته دی سم مولا دغه خبرې د یو اجنبي خبرې ده. څنګه چې یو ماشوم د پاره 15000 نور د یو اجنبي نه اخیستل دغه شان دغه طالب او دغه مولا دا بل یو مسلک والا سمه خبره هم ناخلی او دغلته د مودودیانو د خولې نه وتې یو غلطه دروغه خبره هم په دې باندې اثر کوي. نو مطلب دا چې دغه طالب مخې ته د استاد مثال د یو پلار وي او دغه پلار که چرته بچی ته سمه خبره کوي او که غلطه خبره کوي نو ماشوم بچی په هغې سم او په غلط کې تمیز نشي کولی بس په پلار په خبرو باندې عمل کوي. دغه شان دغه مودودی مولا د خلکو ته ذهن سازي کوي د علمای دیوبند خلاف. د ټولو نه اول به راشو چې آیا توسل د دې معنا او مقصد څه دی او دا علمای دیوبند نه مخکې چا د دې عقیده لرل او که نه. د ټولو نه اول خو یاد ولرئ چې د توسل مطلب چې کوم ده دا تقریب حاصلول قرب او نزدیکت حاصلول لکه څنګه چې مصباح لغات ذکر کړې ده. بل
لغت کی د دې معنا دا ده چې الوسيله هي في الاصل ما يتوصل به الى شيء ويتقرب به چې وسيله لغت کې دا شی سستوي چې د دې په ذریعہ باندې هغه مقصود او مطلوب ته رسیږي انسان او دې سره د یو شی قرب حاصل کی دې ته وسيله ویل کیږي بیا عموما دا وسيله جائز ده او کنا جائز ده د دې درې صورتونه جوړیږي خو د درې صورتونو نه مخکې بیا یاد ولرئ چې لغت کې دغه وسیله او توسل د دې مطلب تقریب او نزدیکت ته لکه څنګه چې اشرف علي ثانوي رحمه الله په ملفوظاتو کې ذکر کړی دا او قران مجید کو هم ذکر قران مجید کې هم ذکر دا لکه چې وابتغوا الیه الوسیله نو د دې مطلب دا دی چې یعنی د الله رب العالمین دغه قرب دا حاصل کې نزدیکت بیا دا وسیله دا په درې قسمه باندې وي او درې معنی سره دا استعمالیږي یو توسل بالدعاء او بل توسل بالاعمال او بل توسل بالذات دا درې قسمه ده اول توسل بالدعاء مطلب دا ده چې التوسل بالدعاء الرجل الصالح الحي الموجود فتقول يا شيخ ادع الله لي ونحو ذلك كما استسقى الصحابه بالرسول صلى الله عليه وسلم یو خدا د توسل به دعا نه مراد دا دی چې یو نیک یو ژوندی انسان ته وویل شي چې اے بزرگا اے ولی اے شیخ صاحبا زما د پاره د الله رب العالمین په دربار کې دعا وکړه لکه چې څنګه صحابه کرامو د رسول الله صلی الله علیه وسلم ته د باران د طلب په باره کې د دعا درخواست کړیو دا خو توسل به دعا دا خو جایز ده بالاتفاق د مودودیانو په نسبت باندې هم بل توسل بالاعمال د دې څه مطلب دی د دې مطلب دی چې هو تقرب الى الله تعالى بطاعته وعبادته واتباع انبيائه ورسله وبكل عمل يحبه الله ويرضاه دي وسيله بالاعمال لمراد د الله رب العالمين اطاعت او د الله رب العالمين عبادت او د انبياء او د رسل اتباع او د هر هغه عمل په ذریعہ باندې د الله رب العالمین قرب او نزدیکت حاصلول چې کم عمل د الله رب العالمین ته پسند او خوښوي او الله رب العالمین د هغه عمل ناراضي وي دې سره توسل کول او خپل ځان الله رب العالمین ته نزدې کول دویم او دریم توسل به ذات د دې مطلب څه ده د دې مطلب دا ده وأن يتوسل بالنبي صلى الله عليه وسلم وبأحد من الأولياء العظام جائز بأن يكون السؤال من الله تعالى ويتوسل بوليه ونبيه صلى الله عليه وسلم چهارچ دا توسل دا نبي عليه الصلاة والسلام سرا دا رسول الله صلى الله عليه وسلم توسل نوال يا دا يو ولي دا يو بزرگ يو مكرم شخصيت وسل نوال او د حغی په وسیله باندې دعا طلب کول خدا دعا د الله رب العالمین نبی خو په دې دعا کې وسیله د یو پیغمبر یا د نبی علیه الصلاۃ والسلام او د یو بزرگ وی نو آیا دا وسیله اوس جایز ده او کنا جایز ده د ټول اول د دې وسیله د معنی معلوماتو نه پس دغه مولا بل یو دجل او افتراء او یو دروغ تړلې په علماء دیوبند پسې چې د علماء دیوبند نه مخکې دغه عقیده چا نه درلرلې چې د انبیاء کرام او د اولیاء کرام پس له مرګ نه هغه چا وسیله کړې وي وایي د دې چا قول نه ده کړې دا یقینا دغه مولا جهالت دی یا د حسد او د بغض او د کینې او د عینات په وجه باندې دی دغه خبره کوي یا د دې کم علمي او بې عقلي په بنیاد باندې دې دا خبره کړې ده کنی تاسو ګورئ یو مشهور یو عالم تیر شوی ده علامه تقی الدین السبکی الشافعی رحمه الله چې هغه د علماء دیوبند نه مخکې تیر شوی ده په 756 هجری کې هغه تیر شوی ده اوس علماء دیوبند خو نږدې زمانه کې او دغه مولا خو ډېر مخکینۍ زمانه کې دی دی یو کتاب جوړ کړی ده شفاء السقام په نوم باندې هغه کتاب کې دی وایي ان التوسل بالنبي صلى الله عليه وسلم جائز في كل حال قبل خلقه وبعد خلقه في مدة حياته في الدنيا وبعد موته في مدة البرزخ دغلت دي صراحة ذكر كردا چې د انبیای کرامو کې رسول الله صلی الله علیه وسلم دغه توسل کول دا جایز ده په هر یو حالت کې کدا
د رسول الله مبارک د پیدائش نه مخکې وي که د رسول الله صلی الله علیه وسلم د پیدائش نه پس وي، که دا د رسول الله صلی الله علیه وسلم په دې حیات کې وي، او یا د رسول الله صلی الله علیه وسلم د وفات نه وروسته په حیات برزخی سره وي، کم ژوند چې د برزخ وي هغه کې صورت کې هم د رسول الله صلی الله علیه وسلم دغه وسیله دا بالکل جایز ده. دې صراحتا لیکلی ده ان التوسل بالنبی صلی الله علیه وسلم جائز فی کل حال قبل خلقه و بعد خلقه فی مدت حیاته فی الدنیا و بعد موته فی مدت البرزخ. نو آیا وس چې کله علامه سبکی رحمه الله دا ذکر کړی ده اس دغه عقیده په وجه باندې علماء دیوبند ته خطاب بدعتیان ویلا، نو آیا ستا په دغه فتوا په بنیاد باندې علامه سبکی الشافعی رحمه الله دا بدعتی ګرځي او کنه؟ دوانه یو عقیده ده علماء دیوبند دغه عقیده د دیونه نقل کړي ده او دغه عقیده باندې دغه شن تمسک او نیونه کړي ده. نو وس چې کله علماء دیوبند بدعتیان شو دغه عقیده باندې دغه عالم بدعتی کیږي او کنه؟ نو د ټول مسلمانانو وګوري دا د مخکې د صحابه کرامو عقیده هم ده. دین علاوه بل یو عالم تیر شوی ده علامه احمد بن محمد القسطلاني الشافعي رحمه الله، او دا هم علماء دیوبند ډیر مخکې په 923 هجري کې دا عالم تیر شوی ده، او دی کتاب جوړ کړی ده المواهب اللدونيه. د دې په جلد نمبر 3 کې دا خبره ذکر کړې ده چې وينبغي للزائر ان يكثر من الدعاء والتزرع والاستغاثه والتشفع والتوسل به صلى الله عليه وسلم، چې د زائر د پاره پکار ده چې دې دعا کثرت سره دعا وکي او د الله رب العالمین په دربار کې خضوع عاجزي سره او د جړا او فریاد او ځان عاجزه کی، او رسول الله صلی الله علیه وسلم استغاثه دی وکي، او بیا د رسول الله صلی الله علیه وسلم په دغه رسول الله صلی الله علیه وسلم دی وسیله ونیسي او شفاعت دعا دی وکي، یعنی رسول الله صلی الله علیه وسلم دی وسیله ونیسي. وس چې کله دی د پس د رسول الله صلی الله علیه وسلم نه د وفات نه پس دی دا توسل او د وسیله د جواز قول کوي، بلکې وای چې مناسب ده او پکار ده چې دسی وکی یو زیارت کوونکی. نو دی په باره کې ستاسو نظریه او عقیده ده چې آیا دی خبرې سره دا امام علامه قسطلاني الشافعي رحمه الله دی بدعتی ګرځي او کنه ګرځي؟ د دې خبرې وضاحت دی وکړی شي د مودودیانو له طرفه. دی له علاوه یو مشهور عالم دی، او چې په کم حدیث په سند کې چې یقینا دغه عالم نه وي، هغه حدیث هم په دې زمانه کې رسول الله صلی الله علیه وسلم ته رسیدل دغه سند ډیر زیات مشکل او ناممکن وي. شاه ولی الله محدثی دهلوی رحمه الله چې دا هم په 1176 هجری کې دی تیر شوی ده، دی یو کتاب جوړ کړی ده حجۃ الله البالغه په نوم باندې. د دې په جل نمبر 2 کې دی ذکر کوي چې ومن ادب الدعاء تقديم الثناء على الله والتوسل بالنبي صلى الله عليه وسلم ليستجاب، چې د دعا مستحبه طریقه دا ده چې د تورنا اول د الله رب العالمین حمد او ثناء او تعریف وشي، او دین پس د رسول الله صلى الله عليه وسلم د وسیله دی مقدم شي په دعا باندې، د پاره د دې چې دا دعا د الله رب العالمین په نسبت باندې دی دعا ته د قبولیت شرف حاصل شي. اوس چې کله رسول الله صلی الله علیه وسلم د وفات نه پس شاه ولی الله محدث دهلوی رحمه الله د توسل د جواز قول کوي، او د مستحب دعا طریقه دا خایي چې د الله حمد او ثنا بیان کړي شي، او دین پس د رسول الله صلی الله علیه وسلم دغه وسیله دی مقدم شي په دعا باندې، چې ځکه چې دا دعا د الله په دربار کې قبول شي. دا عقیده خود علامه سبکی رحمه الله، د علامه قسطلاني رحمه الله، د علامه شاه ولی الله محدث دهلوی رحمه الله دغه عقیده ده. نو چې کله ته دې عقیدې ته بدعي وایي او ته وایي چې دا عقیده ایجاد کوونکي علماء دیوبند دي، نو دا کتابونه به ته ګوري که نه ستا پلار به دا کتابونه ګوري. تعلیم د څه شوي چې ته دې کتابونو نه ناخبر وي؟ او د علي رضی الله تعالی عنه په زمانه کې یو عربي راغی او د رسول الله مبارک صلی الله علیه وسلم په دغه قبر باندې، د رسول الله صلی الله علیه وسلم په قبر مبارک باندې د رسول الله صلی الله علیه وسلم نه استشفاء هم کوي،
او بیا طلب د دعا کول نو پس رسول الله صلی الله علیه وسلم وسیله هم نسی نو آیا اغا علی رضی الله عنه ورته غلط نه وای نو تکم کو کو جابودی ته پدی پنځلسم صدی باندې راسی او ته علماء دیوبند ته غلط نسبتونه کوي نو ټول مسلمانانو ته پیغام دا چې قینن دا خلق د دین اسلام نه خبر دی دوی د دین اسلام دشمنان دی دوی د عقاید د باب نه خبر دی دوی صرف په خپل دغه جلسو په جلوسونو کې ناریز د کړی دا او لفظن یو سوټه کې د ترجمه ز د کړی دا او بیا په خپل دغه دن نه کم پزړه کې کم غلاظت او کم گن چې دی هغه بیا په دغه سټیجونو باندې او په منبر باندې دغه طالبانو مخې ته وای او دغه طالبانو ذهنونه خرابوي یقینا دغه خلک د دلیل په بنیاد باندې د زمونږ جواب وکي بیا به مونږ ومنو چې دی عالمان دي نه کې دغه شان په کنزل او په بدرت باندې الله دی دغه فتنې نه چې ایک مودودی او رسو يهودي دغه فتنې دی الله رب العالمین ټول مسلمانان په خپل حفظ او امان کې وساتي.